موټر هميشه لوډ سي کم چې هغه میکانیکل پاور ای هغه د لوډي هميشه چې موږ ډي سي موټر وایو کنه موږ هميشه د دې کې تاسو یاد دي چې ډي سي موټر کې څه جوړيږي یو بیک ایم ایف جوړيږي چې هم هغه ته موږ بیک ایم ایف بولی وایو چې هميشه د چې کومه سپلای ولټیج ده کنه دا په اپوزيټ ډایرکشن کې صحیح ده هغه یو زما سپلای ولټیج کنه او یو دمغه ای بی دا سپلای ولټیج دا زما داسې دی بیگ ای ایم ایف هیڅ شو دا دونه همیشه زموږ سره په مخالف په موټر کې همیشه دا دونه صحیح په مخالف سمت کې مطلب سپوز زما سره ولټیج دی کنه دې ډایرکشن کې ولټیج دی د اکسوسي ډیفرنس کوم ځای صحیح دا ای بیک ایم ایف دوه به همیشه انټی پیرللی انټی به اوبې څنګه نو موږ پیرلل وایو یو انټی پیرل مکمل 180 ډیګري فرق به کی صحیح ده دا مخالف ځکه ته موږ بیک ایم ایف نو اوس په مور هر موټر دی انډکشن موټر دی کاغه سکرونس موټر دی کاغه دغه موټر دی پای کې مها بیک ایم ایف دم سره جوړیږي صحیح ده اوس دا بیک ایم ایف د برابر د سره دا به همیشه د دې دوه سره مخالف کې دې سې لیکلای شمه چې وی ماینس ای بی ولې چې دوه مخالف دي کنه یو پلس کې دی په ماینس کې دومره ورته جوړیږي صحیح ده او بل زما سره کچری زما سره په آرمیچر کې کم کم دغه بس تا کی یو خو آرمیچر کرنٹ او بل سے جما سرا سیکرونس امپیڈنس نو تیا دے سیکرونس امپیڈنس کو پتہ کی ڈسکرو الٹرنیٹر کے ہے کہ سے انوالو زیڈ ایس تیا دے کنا یو آر ہے آرمیچر کرنٹ پلس ایکس ایل پلس ایکس اے ادھر تیا دے کنا دس از دا آرمیچر ریئیکٹنس او جسو آرمیچر ریئیکشن دا دی کمیشن سے جوڑی دو سنکرونس امپیڈنس نو بدی کی راز ما دا ہمیشہ مون وولٹیج برابر ہی سمو جوڑی گی دو آرمیچر وولٹیج آرمیچر سمو وولٹیج جوڑی گی صحیح دا سپلائی وولٹیج مائنس بیک ایم ایف اس کے دیکھ سے دگر ہو باسما آئی اے دا بس کم پر زیڈ بدام تقسیم کم پر زیڈ بیس پا دا ہم تقسیم کم دا بس جی اب کینسل شی آرمیچر کرم سب برابر شی وی مائنس ای بی ڈیوائیڈ بائی زیڈ ایس زیڈ ایس سے دے سیکرونس امپیڈنس ای بی از دا بیک ای ایم ایف وچ جنریٹ ان دا ڈی سی موٹرز یا اینی ٹائپ اف موٹرز او وی سے دے سپلائی وولٹیج صحیح دا اس پر لوڈ بن ڈیپینڈ کئی چ لوڈ سے دے اس کچری زما سے دو قسم خبر دی یو دے زما سرا نو لوڈ کیس کس طرح دی صحیح دا سیکنڈ چ صرف لاسز دی او لوڈ نشتا صرف لاسز دی لوڈ پائے کیس کی مسئی او نمبر تر چ کل پر موٹر بانے سشی لوڈ رش نو پہلے کیس میں دس کسی ہو یارا کل لوڈ زما سرا نہیں نو بیا وسئی نہ لوڈ تھا نہ لاس تھا دو خبر نہ لوڈ تھا نہ لاس تھا نو صحیح مطلب جما سر آئیڈیل کیس تھے آئیڈیل کیس تھے کنا ہم نے دت وانا سدی اخل مخالف کی دی کنا دت ایگزیکٹلی مخالف ہی مطلب دوڑ کیا 180 ڈگری فرق ہے سب کو زیادہ وولٹیج دے کنا دا جما صحیح بے کی میں ایگزیکٹ مخالف بولی دی زکا چنا لوڈ تھے او نہ لاس تھا یو ویل ایگزیکٹلی مخالف ہے سپوز کم گئی سائنوسائیڈ ڈرا کو نسنگ بل ڈرا کو سبو دا زما سرا وولٹیج دے نو بے کی میں پکم تر پئی 180 ڈگری فرق ہو کے راولے نسنگ بھائی سنگ ڈرا کم 180 گرد زما نسو سے لائن نمبر زما سرا زیرو جن ددی مخالف زراوڑم کنا 180 یا کدی لائن زما مخالف رول 180 دا بیو سٹڈی ہو نیگیٹو کے
نظم شو الولتاج شو نظم شو بيكي دوار شو يو بلتا مخالف شو خدا كلا چکر زمان سا نا لوڈس تے او نسا دے نا لوس تو سیکنڈ کیس پکلے چکر صرف لوس اشی لوڈ آو سمجھتا وہ صرف چکم موٹا کے انٹرنل لوس تے اگر آزی بے بے یاس آتای چکل ہم لوس شی کنا لمن ہمیشہ ہوئی چھ لوس در آزی نو فاور فیکٹر کمی گی فاور فیکٹر کمی گی کنا جیسے بزم سر بیک ایم ایف ہم ایم ایف انڈکشن میں ہم کمی گی دوانا بس ای ان ٹی پیرر گئی خواہ مخاص سنہ سو انگل ڈیفرنس اپ کرازی خدا زمان سر ولٹیج ہی کنا مبدا بے ان ٹی ایک سو سی پر فرق سر نہیں تا وہ خواہ مخاص سر انگل بانے جوڑی ہی صحیح دا دما دا مخالف سا دے دا کیس کلے دے پہ زمان سر نل لو سی او نا لوڑی دا بے خواہ مخاص یو بلتا ایک سو سی پر فرق سر نہیں پس انگل بدا ایسا دو جنا دی لاؤس دو جنا صحیح چو کلا چکل پر موٹر بانے سی سل لاؤس پکی کم کسم لاؤس درازی موٹر کی لوڈ پینی لاؤس لوڈ پینشتا کم لکم لاؤس رازی کور لاؤس رازی کرن کابر لاؤس و کور لاؤس بان رات لے شکر رائی دلاؤس دراخم اس کے دارس ایٹکو ما دا بزنگ ایٹکو ریزلٹ رنی آخلم هذا خير لك ده كمان دوانا يكون انت ميو خبر ايه چه كلا نورو دي كنا زما سرا ولتیج هميشه سي ده بے كي ميو برابري زكا چه ايديال كيس ده كنا سو مزا ولتیج سپلائي كوما دوما زما سرا بے كي ميو جوڑي گي ايديال كيس ده بداو زا ایٹ کم دب سنگ ایٹ کوم ریزلٹن ویکٹر سمیشن دا زمان سرا گا دی ریزلٹن کئی کم یو دا ولٹیج دی دمگا سو ای آر وات ایز بائی آر ریزلٹن دا سا دا ولٹیج او دا بیک ایم ایف صحیح شو درین کیس دیکھ اس کو اس لوڈ ہم راگے مطلب دا رہے ستا موٹر چکم پاور اس آؤٹ پر رکھے گا نا آپ نور ہم سوا شو نو آیا دا بس کی دے سرا دا میک ایم ایپ دا انگل بس سوا کی گی دا با کمی گی کمی گی سوا کی گی سوا کی گی با ولی گورا پہلے کہ اللہ اس رہے گا نا لکھ اوپر پکر آگا اس پا نور ہم لا سوا شو سرا سو آز لکھے لوڈ سا دے پھر اللہ اس دے کنا اندہ با نور ہم سوا کی اندہ بس شی نور بر رائی شی لگو سپو دا زمان سر والٹیج شی لگو دا نور ہم انگل بس شی انکریز بشی اندہ زمان سر الفا انگل سوا شی دی ریزلٹ بس انگر آزی ویکٹر ہو پی جانے گا ہیڈ ٹو ٹیل رول یا پیروگرام لا پیڈیشن اللہ زمان سے لازی ای آر ریزلٹ اللہ زمان سے ولٹیج دے بے کی میں اور دیکھ کم کرنٹ ہی ہم ہمیشہ کو مخالف ہی دلتا سے مصر کم مصر ارمیچر کرنٹ تے دیشو بے کی میں ہمیشہ مخالف ہے ہمیں ڈریکشن کے صحیح ہے مصر ارمیچر کرنٹ دا دریک کسز دی اس تری فیس تری پیس پاور سے برابر ہی پاور فارمولا سا دا وی آئی بس را دی کاس پائی وڈ اس کاس پائی کاس پائی اس فار فیکٹر مجھے کلے تری پیس پاور ان بیا انچہ انڈر روٹ تری ایٹ کو دے سرا صحیح دا وی ایل او آئی ایل کنا مجھے کلن تری پیس پاور آخر انڈر روٹ تری در بھی ولٹیج ضربی کرنٹ ضربی پاور فیکٹر نو اس چکر دا پا لوڈ دے او پا دے کی دا فرق را گئے نو آیا دا با کاس فائی کنا بے کی میں پینگل کے فرق را گئے کنا دا با صحیح
अब कॉस अल्फा माइनस ولي جاغا انجل فرق بكراي كنا دابا دابا كلا وايو وين ايديال كيس ايديال كيس فور زعما سر الفا سدا الفا زيرو دا ان باي كيس زعما راجي هو كلا زعما سر انجل ديفرنس ها كنا بيا زعما 3 بيس باور سو موجودي جي واش كتر دا الفا زعما سر زيرو شي الفا بكلا زيرو شي كلا نو لاس ان ان لو لاس زعما ني او لوڈ ہم نہیں الفا زما سر صحیح زیرو ہے بدے کے اس کے بس صحیح انڈر روٹ 3 وی ایل آئی ایل کاس مائنس 5 اور دس دا پتہ دا جو کاس مائنس 5 دا سب برابر ہی دا کاس 5 برابر ہو کنا آئے کاس سائن مائنس جذب کئی کنا کو میس کتاب سے ہوئی لئی یو تم گوائی ایون فنکشن اور بل تم گوائی آٹ فنکشن دیزان پوئے گا سیدھا ایون فنکشن ایون فنکشن آگے تھا ہمیشہ آگے تھا وہی کنم چکلا ایف اینی فنکشن دے آگے کزم مائنس ایکس پوٹ کم اور باگے میں دا مائنس سائن اثر ہونے شی پار ایکزمپل مثال کے طور پر زما سره اف اف ایکس دی کنه در ایکس سکوئر برابر دی او زه سویم چې ایکس ما د ماینس ایکس په ځای ما څه پټ کو ماینس ایکس نو به دې ګورئ نو اف اف ماینس ایکس په څه برابر راځي ماینس ایکس هول سکوئر نو دا خو سکوئر دی کنه نو واپس څه راځي ایکس سکوئر راځي دا سیم جواب راځي کنه مطلب د ماینس ساين اثر په ونه شو نو دا به سمو ایون فنکشن نو یاد به ساتي چې کوز ما سره کوز ما سره ایون فنکشن دیگل تا مائنس ہی بلد پلس ہی و دی بانی سا سر نکی بلی آٹ فنکشن چکر زمان سر سی ایف اپ دیکھ زمان پوٹ کم اکنا او بعد مائنس ایف اف ایکس برابر راشی جب زمان مائنس پوٹ کم مائنس ایف اف ایکس برابر راشی لیکن سنگا فار ایکزمپل کہ سپوز زمان سر فنکشن دے ایکس کیوب صحیح نا و دیکھ زمان ایف مائنس ایکس پوٹ کن دا سر آگئی مائنس ایکس کیوب شو کنا دا بس برابر راضی سکوئر خونه دے چے پلس شی مائنس اپ دے باہر راضی کنا نو کیوب دے کنا دا مائنس ایکس کیوب راضی مائنس دے باہر راضی کنا دس از کال آٹ فنکشن یاد بسا دے چے سائن نہ دے سائن کہ سائن مائنس پائی راشی کنا دا بہا ہمیشہ دا مائنس سائن پائی برابر دا زمان سر ایون فنکشن دے دا زمان سر دے آٹ فنکشن صحیح ده نو په کاز باندې د ماینس اثر نه کیږي په ساين باندې همیشه د ماینس اثر کیږي نو دلته که زموږ دا ویل نو دا به دی برابر چې پی از ایکوال ټو انډر روټ 3 وی ال آی ال کاس پای کلا چې کله زموږ سره لاس یې او نو په موټر باندې سلوډ موجود دی ډیر دی